پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې تر ټولو بهترینه ګوله چې سړی خوري هغه د خپل لاس سړی په خپل لاس وګټي او ویې خوري. په خپل لاس وګټل بیا خوړل. په خدای قسم که به یا پر دعوت و تبلیغ والا یا پر مجاهدینو یا الله والا چې کوم د زموږ دونه قصد کیږي لکه کوم سړی حلاله ګوله پیدا کوي او بیا یې خوري دغه بیا زموږ ډېر قصد ورباندې کیږي. دا رقم سړی چې پیدا سو عزیزانو بس دا د خپلو بچیانو دپاره ګوله پیدا کوه. عبدالله ابن عمر فرمایي دا مجاهد دی مجاهد چې کله سړی حلاله ګوله د خپلو بچیانو دپاره پیدا کوي. او عجبه ناوله خبره به درته وکړم. مسند امام اعظم امام ابو حنیفه صاحب چې کوم کتاب دی په هغه کې یو حدیث را نقل کړی دی. د الله رسول فرمایي یو سړی سهار راووتی د بچیانو دپاره ټوله ورځ یې په ستوماني په ستړیا تېره کړله. یوه ګوله دوې ګولې دا یې د بچیانو دپاره پیدا کړلې. بیا رالی کور ته بیا ستړی و ستومانه و ګوله خوړلې یا نه خوړلې. په د هغه پریشاني کې د اولاد چې زه به څنګه د دوی تربیت کوم زه به څنګه دوی ته تعلیم ورکوم زه به څنګه دوی ته یوه حلاله ګوله ور پیدا کوم په دغه پریشانی کې پریوتی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې یو سړی د الله په لاره کې مجاهد دی مجاهد بیا کافران را ولاړ سي 1000 واره په توره ووایي 1000 واره یعنی یو فلسطینی دی یهودي را ولاړ سي 1000 واره په توره ووایي. د دې به څونه غټ مقام د دې به څونه لوی عظمت دی. د الله رسول فرمایي چې د بچیانو په خاطر ستړی ستومانه ماښام رالی په هغه پریشانی په هغه ستوماني کې بیا دی پسې پرېوتې. د الله رسول فرمایي دومره لویه مرتبه ده لکه هغه یو مسلمان چې کافران یې 1000 واره په توره ووایي. څونه لوی سعادت دی عزیزانو. یو عام مسلمان د خپلو بچیانو دپاره یې ورپې ګټي ماښام ستړی ستومانه د بازاره سره رالی دته الله رب العزت هغه مقام ورکوي لکه و هغه مجاهد ته چې کافران یې 1000 واره په توره باندې ووایي. اوس موږ په فکر خو نو لمونځ عبادت دی زکات عبادت دی روزه عبادت دی جهاد و تبلیغ عبادت دی طلب و کسب الحلال فریضة بعد الفریضه. د الله رسول فرمایي د فرض څخه معباد یو فرض دا دی خپلو بچیانو ته حلاله ګوله پیدا کوه. خپلو دا فرض د فرض عزیزان فرض منځ د فرض منځه څخه معباد د خپلو بچیانو دپاره حلاله ګوله پیدا کول. حلاله روایت پکې راځي عزیزان. امام غزالی صاحب رحمه الله لیکلی دی عبدالله بن مبارک ډېر غټ سړی و د امام صاحب شاګرد هم ولو تقریبا 1400 کاله څه پورته بلا څه کښته دا دی تېر سوی دی. یو کال به جهاد کوي یو کال به دی حج لرتلی. نو امام غزالی صاحب فرمایي دی په جهاد کې په مورچه کې ناست دي یاران دي ملګري دي انډیوالان دي. بیا پوښتنه سره وسوله چې یاره چش ډېر ثواب لري. یوه مجاهد ورته وویل جهاد ډېر ثواب لري. بل مجاهد ورته وویل چې حج ډېر ثواب لري. بل مجاهد ورته وویل چې یاره تهجد ډېر ثواب لري. د عبدالله بن مبارک وار چې رالی ول زما په فکر سړی ماښام پرېوتی د شپې اچانک سترګې راروڼې سولې کشنی بچی یا کشنی بچی پر هغه چې کوم بړستلی اوارو یا شړی یا دلتک هغه جنې لرې سوی ولو د یخ موسم و یخ سیزن و دا شړی و بړستلی بیرته پر دا خپل بچي واچوئ ول په خدای دې مې قسم وي چې تر دې جهاد یم ثواب زیات دی. اوس د الله په لاره کې الله والا د جهاد په مورچه کې څونه لوی عبادت دی او څونه لوی سعادت دی. لیکن هغه وایي زما په فکر باندې د خپل اولاد دومره فکر کول دا تر دې حج تر دې جهاد ثواب زیات دی. بیا روایتو کې راځي یو بزرګ الله والا په زورو مریدان یو مرید یې ولیدی ډېر پریشان و. پوښتنه یې ځینې وکړه ولې پریشانه یې؟
ول بچانو والا یم په سر کې اخسته یم والله که د یوې ګولې ترتیب جوړیږي بس دغه پریشانۍ په مخ اخسته یم د الله والا ورته ویلې ول والله العظیم که ګپه در سره کوم نه مسخرې کوم دا ستا د نن پریشانی چې ته د بچانو په خاطر پریشانه یې دا و ما ته راکه زما د 50 د شپېتو د 80 کالو تهجد زما الله الله ویل زما ذکر و اذکار زما تلاوت دا ټوله زه و تا ته دا ستا پر یوه پریشاني ده صرف یې زما سره بدله کړه والله تی خو یار علما څونه نه والله العظیم تهجد خو اسانه دی 15 وخته لمونځ ګرځه زموږ کاروبار دی وروره دغه بیا لویه عجبه بله درته کوم عبدالله بن مبارک وفات شو چې وفات شو بیا چا په خوب ولیدی الله څه معامله در سره وکړه الله ډېر احسان در سره وکړ خو لیکن زما د کور مخ ته چې کوم یو لوهار اوسېدی لوهار آهنګر چې کوم بولي خو د هغه مرتبه م پیدا نه کړه ولې دی سار راپورته سولو په منډه رالی د عبدالله بن مبارک کور لر چې ویې کتل مخامخ یو لوهار و هغه مړ سوی و بیا یې کور والا څه پوښتنه وکړه چې ښځې دا ستا په خاوند کې کومه مسله ول دی ویلې ول ماښام به چې دی پرېوتی نو عبدالله بن مبارک په تهجد له راپورته کېدی نو معلومېده خامخا بتۍ متۍ به معلومېدله نو ده به ویلې ول یا الله که دې ما ته وس راکړې زه به هم د عبدالله بن مبارک رقم تهجد چې دی هغه کوم خو لیکن یوه دا خبره په ده کې وله چې ده به کله دغه توړی واهی د اذان چې دا الله اکبر به سو دا توړی به داسې پورته کړی و تر سر به تېر کړی و اوس بیا واهی بس دا به کښېښوئ د لمانځه تیاري به کوله صرف دا دوې خبرې پکې ولې عبدالله بن مبارک فرمایي دا سړی تر ما په جنت کې په لوړه مرتبه کې دی صرف دا دوې خبرې پکې وې بچانو لره ګوله پیدا کول او فکر دا کول چې یاره که ما ته الله تهجد را نصیب کوي او بیا چې به کله د اذان ټیم سو الله اکبر بیا به کار پر هغه ځای پرېښوی الله رب العزت و ده ته دا مرتبه په دا خاطر باندې ورکړه بیا روایتو کې راځي عزیزان امام غزالی صاحب لیکلی دی غالبا حدیث شریف دی په دنیا کې داسې ګناه سته په جهاد په تبلیغ په علم په تلاوت په ذکر په خانقاه نه په موریدی په هیڅ شي نه معافیږي هغه ګناه صرف اور صرف د اولاد د پریشانی د وجه معافیږي د اولاد په خاطر دا معافیږي ځکه و اولاد الله فرمایي ستا مور پلار ستا دپاره ډېرې زاره ترکۍ چې دي هغه وړي ډېرې خوارۍ ستا دپاره وړي دي مه کوه ځکه الله رب العزت ته الله رسول فرمایي چې خپلې ادې ته و خپل مور ته په ښایسته نظر وګورې د هغه حج چې هغه قبول سوی د هغه عمرې چې هغه قبول سوي د هغه ثواب الله ورکوي صحابي پوښتنه وکول یا رسول الله زه د ورځې 100 واره خپلې ادې خپل بابا ته ګورم ول د 100 حجو د 100 عمرو ثواب نه حجونه قبول سوي عمرې قبول سوي د هغه ثواب الله سړی ته ورکوي دا څونه غټه خبره ده هر سړی اوس خاص کر ادې راواخله دا چې په نیمه شپه کې په یخ کې راپورته کېږي بچی نون دي په بولو بیا د بې د معافي بیا دا شیدې مور کوي بیا کپړې مور بدلوي والله العظیم که یا په ملایي کې یا په پیره کې یا په جهاد کې یا په تبلیغ کې دغه مقام بیا پیدا کړي زموږ زنانې نه دي دا الله رب العزت پر دا المنځو نه بخشي چې تا المنځ وکړي تا تلاوت وکړي دا الله صرف اور صرف په دا خاطر بخشي چې تا د اولاد سره څونه لویه پریشاني چې دا هغه وړې ده تا د اولاد سره